السلام علیکم، ویلکم بیک تو جزانه دل ملګرو. هیله کوم چې ته جوړ او روغ یاست. نن په دا ویډیو کې زه و تاسو ته د فیسبوک اکاونټ چې د همیشه د پاره سره لټجي هغه څه ته درشو، مطلب د فیسبوک چې کوم آی ډي ده هغه ته د همیشه د پاره ته سره لټوای سي هغه زه ته نن درښوم. زه ګرانټي درکوم چې ته دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو بستې په اسانه سر خلاص سي. که ته سکیپ کلا نو بیا مکه یو سټیپ مکه پرې شوی په هغه بیا سر نس خلاص نو دا بیا تینس ډیلیټ وای. تی به تر داتر اخره پوری ګوري زه سټیپ بای سټیپ در شوم نو ستې سر په خلاص. دغه لمخ کی یو خبر زر ته کوم چې د زمور چینل رئیس ټیچ تی سبسکرایب کی، لایک کی او کمنټ وکي او له خپل ملګرو سره ډیر ډیر شیر کړئ. نو درځئ د ویډیو طرف ته چې تاسو ته زه د فیسبوک اکاونټ چې همیشه د پاره سره لټجي هغه څه ته سټیپ بای سټیپ در وښوم. فیسبوک چې مخلاص کړئ ته به دلته هغه اکاونټ خلاصوي چې ته هغه پرمننت لټوي. کوم یو کوم د فیسبوک آی ډي سي ده چې ته هغه پرمننت لټوي نو ته به هغه خلاص کړئ. له دغه بعد دا درې ډیش راځي، په سر کې درې ډیش دي، دلته به تی کلیک کړئ. دا سر درې ډیشه زه اوس در نږدې کوم، دغه درې ډیشه پروی دا وینې دغه درې ډیش دا چې مې کلیک کړئ نو دا ته انټرفیس به در راسي. لاندې به راسئ، پر سیټینګ به وسیټینګ پرویسي به تی کلیک کړئ. دلته بیا څو مینیو درکړل، ته بیا چې شي وکړئ پر سیټینګ به کلیک کړئ. د سیټینګ بعد دلته دا لوړ والی وینې، لوړ والی دغه په کلیک کړئ. دا وینه اوس مار اندازې کړئ، دغه والی دغه به تی کلیک کړئ. بیا به دلته راسئ، لاندې پرسنل ډیټیل به پروی، لاندې د پرسنل ډیټیل به تی پر کلیک کړئ. تی چې کلیک کړئ دا لاندې لاندې والی به راسئ اکاونټ اونرشپ اینډ کنټرول، دلته دغه به تی پروی. دا چې مې پرووالی را به سئ دلته اکاونټ اونرشپ اینډ کنټرول، دا لاندې لاندې والی به پروی، ډی اکټیویشن پروی. دا چې مې پرووالی نو به راسئ دلته دوی وایي وایي تی د فیسبوک آی ډي دغه کوئ که د انسټاګرام. موږ د فیسبوک کوو نو موږ به د څه شي غپروو؟ موږ به د راسو د فیسبوک آی ډي غپروو. دغه بعد موږ یې پرمننت ډیلیټوو نو موږ به راسو دا لاندې والی به پروو، لوړ والی پرمننت نه ډیلیټوي، لاندې والی به پرمننت ډیلیټوي. نو موږ به دا لاندې والی پروو، دا ډیلیټ اکاونټ ډیلیشن یور اکاونټ از پرمننت، یعنې دا مارا نږدې کې ویدي دغه دا به کلیک کړئ. اوس به تی راسئ کنټینیو به کړئ. کنټینیو چې مې کلیک کړئ دلته دوی وایي ایستې به دغه له دغه اکاونټ سره دا تاسې کوم پر دغه پیجونه جوړ کړي دي، کوم پوسټونه کړي دي، دا ګرد کیزي په دغه کې. نو موږ دا ګرد د ډیلیټو موږ خوښه داسې و موږ دا اکاونټ ډیلیټو که پیجونه یې که نور پوسټونه یې هغه موږ ډیلیټو. نو موږ به څه شي کلیک کړو؟ نو موږ به کنټینیو کلیک کړو. دا ګرد شان بیا کیزي دا فیسبوک پوسټونه دي که تا کوم شی شیر کړی هغه دی که پیجونه دي، دا ګرد شان کیزي موږ بیا کنټینیو کلیک کړو. کنټینیو مې کلیک کړئ. دلته بیا دوی وایي چې تی د اکاونټ تی له کومې وجې ډیلیټوي، وجه څه ده چې تی ډیلیټوي. نو په دغه په دا څو اپشنونه موږ ته راکړي دي، موږ په هغه کې یو کلیک کړو چې موږ دغه وجې کلیک کړی دي. هغه څه تی خوښه ده ستی په دغه په د څلور پنځه اپشنان دي په دغه اختیار یو پروي هغه کلیک. زه دا لوړ والی پلی کړم نو ما دا لوړ والی په کلیک کړی نو بیا به کنټینیو کړئ. کنټینیو ستی هر خو کنټینیو کړئ. د کنټینیو بعد دلته بیا کنټینیو کړئ. چې کنټینیو مکلی له کنټینیو بعد را به سئ لاندې پر دغه نورو په یو شي به هم ګوته نه وي لاندې به راسئ. دا نور اپشنونه زر کړي دي ته په دغه یو ګوته هم نه وي بس لاندې به راسئ، لاندې لاندې به راسئ. دلته به دا کنټینیو به کلیک نور پر یو شیم ګوته مه وي دا نور شانس دي خالي پر کنټینیو کلیک. له کنټینیو چې مې کلیک کړی دلته تیزه پاسورډ غواړي کستی د کمپرمکۍ د تی دشتیا د اس داسته آی ډی د کندای دی. له تیز دلته اوس پاسورډ غواړي، له دی وجه غواړي ستی دا
په داسې آی ډی دا خپل پاسپورټ دی وجه زغواړي کوم پر مکیما نو دلته دلته زه خپل پاسپورټ ورکوم د پاسپورټ بعد بیا دا اکاونټ ډیلیټج کنه دا نه ډیلیټج تی به دا کوم آی ډی ستې ډیلیټوي د هغه آی ډی پاسپورټ به تی یادې که ستې د هغه آی ډی پاسپورټ نو یاد نو دا نه ډیلیټج دا یو خبره نوټ کړئ تی پاسپورټ یاد د هغه آی ډی که نو یاد نو دا په دا آی ډی نو سر ډیلیټ دا د تی لازمي خپل پاسپورټ غواړي دا اوس ما پر وولی پاسپورټ دلته دی کمپرم کوي چې کمپرم پرمننت اکاونټ ریلیشن ته دا اکاونټ کمپرم ډیلیټوي دلته واره بیا دغه درکړې زینې کمپرم کوایستي دا په دالته لیکل دی په دې ورځ اندر کې ته به دا نه خلاصوي ته به یو خبره دا دغه کوي خیال به کوایستي به دا کم آی ډی ته کم اکاونټ کم د فیسبوک آی ډی دا ته کم ډیلیټوي هغه به ته بیا یو مس کې اندر کې به نه خلاصوي و مس کی به تینه خلاص کوم و مس اندر کی تی خلاص کلی نو دا اکاونټ نو ډیلیټ تی نو کته ډیلیټ والا پر ډیلیټ اکاونټ به کلیک کی کته نه ډیلیټ نو کینسل کی زین ډیلیټ ما دې ماتې درشول سی دا فیسبوک اډیس ریلیټ جی هوپلی تی به دا ویډیو په سمج کی راغلګی سی دا فیسبوک د فیسبوک آی ډی پرمننت سترا ډیلیټ جی کته دا ویډیو سټپ بای سټپ کتل گی والا لا سره واخه تر پای پوری مکتل گی وا ډسکریپ کړګه مننه وا نو زه ګارانټي در کوم چې تی دا فیسبوک اکاونټ بیا ډیلیټ وایست کته سکیپ کړګه والا نو مکتلګي نو بیا مسر نه خلاصېږي کوم سټپ بای سټپ نو کتلګي ستی بیا سر نه خلاصېږي نو کته پر زما چینل نیوی یاس نو زما چینل سبسکرایب کړئ رئیس ټیچ اور لایک کړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ په بل ویډیو کې به سره غواړو السلام علیکم.